ورور کتم د معلومات راکې دي کونر سو ولسوالې دي دا څوار ولسوالې لري او مرکز سره پنځل لس لري مرکز سره پنځل دا و چې میوه خرڅایم دا و چې میوه کاروبار دا دا و چې میوه لکم جی راوړې دا له غزنی نه راوړو غزنی نه کندار نه و ولایتم لوګر دا غزنی نه میوه خلی کونر کې خرڅوي لا سخت نه ده بس سوق مجبوری ده نو بس الله دې په ټول ورحمي دې قیمتونه بیا څه دي ورو دې قیمتونه یو نیم سل دې یو نیم سل دې دغه دې نیم سل دې او به دا سپین دې دغه درې سو دې او هغه رنگ دې هغه پنځه سو دې نیم سل یو نیم سل دې درې سو دې قیمتي بیا پنځه سو بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه ستوري مشه ګران دې الله دې کې ټول روغ او جوړ اوسې دې کونر خار اسداباد چوک ته خرالاس ګران لیدونکو دا کونر ته او غاړه مند کونر یا صداباد خار څخه تاسو خبرونه چا نو ګران لیدونکو الله دې کې دلم تنګ سم سر تر اخر دي شوبو مال اوسه صاحب انت سره په ځنما د بلار شو دې چې خل و سره خبرې اترې به وکړو او صداباد خار به تاسو وکړنه نو موږ سره مال اوسه ګران لیدونکو دا سره کم مها مقصد د رسان پر او تل او شاتن بل سره دې دا خو به تر خره کابل پلو دغه بل سړک دا ودا یو کرکټ ګراوند ته تللی ده او دا سړک بلم سمینی دا مې کلی وباندو ګرانو لیدونکو موږ سره مل اوسې د بازار کې د اسداباد هم تاسو خبرونه چمتو کوو هم د بازار تاسو خیو نو موږ سره مل اوسې ګران لیدونکو بیا تاسو ښه راغلاست ما د دې کونر ولایت اسداباد بازار کې یو نن د خواته مرور ده دوی منډل د کار کوي دوی سره باز خبرې اترې کو او لکشان د معلومات به کونر په باره نو واخلو موږ سره اوسې مرور اخې قرارې ده سات ده خدا شکر ده خپل نوم دې کلیدونکو ته وې نوم مې نور رحمان ده ډیر ښه او د کوم جی ورور نه کونړې د کونړې هم د مروري ولې سوال ها ورور اوسونه کی تاسو دلته کار کوي ما درې کال کی درې کال مخکله دې بل کارم چې اوسې وظیفه کې وم ها یعنی وظیفه مو دولتي نو ها ډیر اوسونه وظیفه پاتې دي ټول نو دا خیر الله بدا نظام هم جوړ کی او ورور کته موږ ته معلومات راکې دي کونر سو ولسوالې دي دا څوار ولسوالې لري او مرکز سره پنځل لس لري مرکز سره پنځل لس او بیا دلته خلک کوم ژبه ژبه زب سره خبرې کوي مثال یو بل سره دلته پښتو ده او ګجری ده نورستانی ده نورستانی او بیا تاسو زب یې هلی پارسی ده پارسی کم ده قندی باغی لو ژبه نو نیمه پښتو نیمه پارسی او د شاوخوا کوم ولایت سره وصل ده خپل کونر مثال دی لاسه کوم چې ته وصل ده پاکستان سره وصل ده چا سره نه دی دې طرف ته پاکستان سره وصل ده واه دغه طرف ته چترال ده نورستان ده دې طرف ته لغمان ده جلال آباد جلال آباد ده نو کار نه دی راځي او شکر ده ان شاء الله سم مشکل خو نه یی نه مشکل نشته ده د حکومت نه غوښتنه کوي چې موږ ته دا بازار برابر کړو دلته د شهرواري والا ته یې چې یو ځای راته وټه کی صحیح ها او وځ دلته سوالاړي نه هی لخوانې چې تاسو نه وای لا وای نه وای وسره وته د سره ته پاتې نه نه وتیو کوڅې ته
او دې جنته کرا ورکه نا کرا مرا نو مخکې به مشار والی تور کاولې پیسې نه سوس درې څلور مشت کې نه چي مانه نه ورور سمګ د مخ را کو خبرې نه نه خیر لازم کې دغه غوري کس وینا لري کامره ده ټول دا بس وړ شي بس او مثرا همکاري وکي خوشاله هر وسه ورور ته هم جنان من که خدمت مننه ګران لیدونکو موږ سره وسته تاسو د کونر بازار وګورئ بیا به زلاش مې بل ورور سره درې کوم باز خبره اتره به غوي سره موږ سره وسته ګران لیدونکو بیا تاسو سره غلاس وایم یا صدابات بازار کې وفات مرور درېدل د میمند بازار کې کار کوي نو خبره اترې او سره کوم سره وسی ورور خې السلام علیکم وعلیکم السلام سعد خدا شکر الحمدلله خپل خیر وسی خپل نن د کلیدونکو ته وې نوم می نور رحمان لوګری د حسن ندی لوګری او دلته وچ میوي کاروبار کوم اصلي وطن او ولایت م لوګر ده ولایت م لوګر ولایت دلته نو کاروبار کوي یو دلته مسندې و چې میوه کاروبار کوي وسار اورز لوګر ناراضي اندل ته مسافر مسافري بس نه د شپې کو تا کوم دلته دی بس د کار کوي اندا و چې میوه خرڅای نو دلته و چې میوه کاروبار به دا و چې میوه لکم جوړوړي دال غزنی نه راوړو غزنی نو کندار نو ولایتم لوګر د غزنی نه میوه خلې کونر کې خرڅوي ولا سخت نه ده بس سوق مجبوری ده نو بس الله دې په ټول ورحمي او سونو اخی دلته کار کوي یاره دلته خو دا درې سلور کا لګي بس درې سلور کا نو کاروبار دی خدا شکر د الحمدلله الله الله رنا راضی و کار خلاص څنګه کونر خلک څنګه خلک نه کته وې یاره دا قدر ته ما شاء الله خلک ډیر زبردست خلک دي خنرم خلک دي بس ایمان نواز وي خمن ما دوست خلک دي او په کومه ژبه دلته ډیر خلک خبرې کوي دلته بس د پښتو ژبه باندې خبرې کوي او په شی ژبه باندې ډیر خلک خبرې کوي بس دغه ژبه دی وشه دغه دی ګوجری ژبه باندې اوس باز مشتریان کراسي د ګوجری ژبه سره تاسو سره خبرې کوي بلدی ته یاره د سی خاص بل نه یو بس بس اولا ور کوي هغه په پښتو باندې پوي پښتو باندې ها پښتو یعنی وو پښتو باندې پوي دا ښه نو که څه مشکل لري مسولین نه غاوري هوادوال نه غاوري که څه وینا لري که مشکل خو نه لرو بس ان شاء الله الحمدلله اسلامي مار نه ټول خو خوشاله بس الله دې نور دائم او قائم لري او لیدونکو ته څه وینا لري بس ټول لیدونکو ته سلامونه دي الله دې ټول روغ جوړ لري بس مسافر ته مسافر دې غاوري مسافر ته هم ډېر ډېر سلامونه دي الله دې په خیر او روغ صورت ډک منګول سره خپل کورونو بچو ته راوړي بس څنګه خیسته خپل پیغام دی نو څه خدمت کوم غا نه نو خیر مننه سم د مخ راک کاروبار کې برکت ګرانو لیدونکو ورور سره خبرې وکړي نو انده سره واني وکړه تاسو ته بازار وخیو موږ سره وسه وړاندې زو یو څو ورور سره خبرې کوو موږ سره مال وسه ګران لیدونکو بیا تاسو ښه راغلاس وایم د کونر ولایت اسدآباد بازار کې او اندلته یو دوکان ته راغلو چې پکولونه خرڅيږي نو د ورور سره خبرې اترې لیکو او پکولونو لپاره معلومات نه واخلو موږ سره مالو سه ورور اخی شکر د الله خیر بخیر شکر سعد خدا الحمدلله خیر خیر اوسې ورور نو ته موږ ته وای دا دوکان تاسو نو وخت کې جوړ کړی دا ورور دا دوکان مونږه دا اتکاله کی چې جوړ کړی اتکاله خپل اتکاله کی غندل ته کار کوي تا مخ کې بل څو ما سره دوورونه مې نور دی یوز ها یعنی په شریک ورونه کار کوي په شریک باندې ورونه کار کوي خپل دکان کار دلته دا پکولونه دې باندې کړی څنګه دې فروشه ته اندل ته خپل جوړوي
هم دل دخپل جوره رو ماشینان پراتی و کتایانی که و گوندی خپلا بیده پا کلونه با فرق که که نظر پا ما جنس و قیمتی فرق کهی دی که اصلی وردی کمزوری خو دا اصلی کم دی کمانگ دوی و بدل کم دی لیدون پتایم که خی سوی گوری دای کمزوری دی و دای خد بیده دینا نورم خشتای بیده لکم جی معلومی گی داد لاور او داد کشمیر نه یعنی تکین معلومی گی ساس او تکین داد که کمزوری دی و داد که خد تکا اصلا دا داد دفت ساری دی قیمتونه بیا پسولی او دی قیمتونه یو نیم سل دی یو نیم سل دی دا غید و نیم سوالی او بیاد اسپین دی دا غید ری سوالی او آقا رنگ دی آقا پینده سوالی دو نیم سوالی یو نیم سوالی ری سوالی دا غید قیمتی بیا پینده سوالی بسنگ دا فروشاتم یو رازی والا بس خده خلقی اخلی نی اخلی او اخلی اولی نی دی کنر خلقی دیر اخلی یا باز ارون هم سه لغمان و جلال آباد دی جان نه دا غزی نه خلق چې راشي بیا غزی خلق ډیر اخ دې چې د سې نه اخلي ولې دې چې هغه واخلو یو نیم دا یعنی دریو کې یو نفر کو اوس عدالت زاند پاره خلو چې هغه زین راشي نو بس بیا غل ته مرګرو ته ومې نو سن کوم مشکل خو بند نه لري کړه لري مسولین دغه غوري کامره د خدمت نه نه هیڅ مشکل نه لري نفتا شو کرا ورکه دې دې پینین زرو پنځنیم زره جګه نه ده ډېره جګه ده څو خیر نو اوس راغلی دی در باندې اته کاله کېږي همدا پنځنیم زره یې ورکوي اته کاله کېږي مخکې به څلور نیم زره یې خو بس هر کال کې یو پنځه دې جګه یې هر کال دا خیر نو څه وایو داسې کار کوي ورځ کال په کال پنځه سوه روپۍ جګه یې غټه پیسه ده دام هو والله چې به څوک یې غریبي ده چې نه کې څه کوي دا خیر نو الله دې کار کې برکت واچوي ورور هوادوال دغه غوري که سوینا لري کامره د په خدمت کې نه هیڅ سوینا استاس د خیر سلام نه چې مسافر ورون ته مستول د زمو سلام خیر اوسې ورور نو الله دې کار کې برکت واچي د په کول بدن در کومه سه سر کې مې پاتې نشي نه څه خبره نه خیر اوسې ژوندې اوسې کور د ودان څه خدمت یې مونږ مننه سمون ته واخره خیر اوسې راکه ورور ته دم لاس راکه ګرانو لیدونکو مونږ سره وسې تاسو د اسد آباد بازار او خپل انځورونه وګورئ موږ سره مل اوسئ ګرانو لیدونکو دا و دې موږ د نن ورځې خبرونه د کونر د اسدآباد ښار څخه ما او دما ګران انکار ارمان جان تاسو تقدیم کړ نو تر بلې خبرونه چې سیلاب دوال چې کونر ولایت د یو بل سیمې څخه تاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم تاسو په الله سپارم په وخت ښه چارې او موږ یې مایت له خاطرې موږ چینل ته سره لایک او سبسکرایب کړئ په امان په الله سپارم